السلام علیکم. زه جان زیب یو زلی بیا تاسو خدمت کې حاضر یم. نننه ټاپک په زموږ اچ لوک اپ باره کې. اچ لوک اپ او وی لوک اپ کې صرف ډیفرنس دا دی چې ورټ وی لوک اپ ورټیکل پام کې چې کوم ډیټا دی کې لوک اپ کوي او دا هاریزنټل پام کې لوک اپ کوي. د دې نور یوز تقریبا سیم دی. هغه ورټیکل چې کوم ټیبل دی پاره کې لوک اپ کوي او دا چې هاریزنټل ټیبل دی کې لوک اپ کوي. هغه کې بمونګه کالم حساب سره لوک اپ کو دے کے رو حساب سره لوک اپ کو نور لکھ دے کے ہم دا سیم سنگ چبائی کی سرو لاجک دے دے کے سرو لاجک کی یا سلو سٹپی لاجک ون دے کے لوک اپ ویلیو دا لاجک ٹو دا دے ٹیبل ارے دا او لاجک تھری رو انڈیکس دے لکا کم رو کے ڈیٹا پرتا دا او سلو رم اپراکسیمیٹلی میچ یا ایگزیکٹلی میچ دا سلور سٹپ دی پدې کې. سٹپ 1 دی لوک اپ ویلیو دا څنګه چې په ورټیکل لوک اپ کې لوک اپ ویلیو اهمیت لري دغه شان په هاریزنټل لوک اپ کې هم لوک اپ ویلیو سیمي. لکه فار ایگزامپل موږ سره یو ټیبل دی پدې کې ما سره نور ډیټیل موجود نه دی خو صرف امپلائی نمبر موږ سره موجود دی. نو پدې ټیبل د حساب سره پدې فارموله کې لوک اپ ویلیو زمونږه دا امپلائی نمبر دی او دا نو ډیټیل چې کوم دی دا به مونږ دا بل ډیټا بیس نه روباسو او په دې کې به مونږ ایچ لوک اپ استعمالو. دویم لاجک د دې ټیبل ارې دا یا هغه ټیبل دی د کوم ټیبل نه چې مونږ لوک اپ کوو په کوم ټیبل کې چې مونږ سرچ کوو او دا کوم ټیبل نه چې مونږ ډیټا روباسو نو دا ټیبل دی. نو مونږ به ایز اے دا ټول ټیبل به مونږ ایز اے ټیبل ارې په دې فارموله کې استعمالو. دا ون ټیبل به سرچ کوو او پدې کې پدې فارموله کې به ټیبل ارې دا غون ټیبل استعمالو. و دریم لاجیک پدې کې رو انډیکس نمبر دی. رو انډیکس نمبر مطلب د دې دار چې پدې کې په کم رو کې کومه ډیټا پرته ده نو دا موږ ځان سره نوٹ کوو چې رو نمبر 1 2 3 4 5 6 کې کم کم ډیټا پرته ده. څنګه چې ورټیکل لوک اپ کې کالمونه موږ نه استعمالول د کالم انډیکس نمبر باندې کړو دغه شان موږ رو انډیکس نمبر لیکو. سرورم لاجک د دې چې کم دی هغه هم سیم چې کم دی دا اپراکسیمیټلی میچ دی یا ایگزیکٹ میچ دی. موږ به زیات تر ایگزیکٹ میچ استعمالو. پارس پر لیکو یا پارس پر کلک کوو یا به زیرو ډایرکټ د کامې نه پس لیکو او دا فارمولاو په دې کار کوي. نو د دې استعمال څنګه دی دا یو ایگزامپل دی. موږ سره یو ډیټا بیس دی وړوکی په دې کې دا ډیټا چې کم ده دا په هاریزنټل پام کې پرته ده لکه په رو پام کې پرته ده. نو موږ به د دې ټیبل چې کوم ډیټیل دی دا خو خلنتی ټیبل دی په دې کې چې یو امپلائی نیم سرچ کوو نو ټیم به ډیر لګي. نو موږ به ایچ لوک اپ فارمولې استعمال کو او موږ به د هغې په واسطه د هغې په مدد سره د دې نه ډیټا ډیر په اسانه سره روباسو. دا زموږ سره یو ټیبل دی په دې کې موږ سره صرف امپلائی نمبر موجود دی او د دې نور امپلائی نمبر دا نور ډیټیل چې کوم دی هغه کې امپلائی نیم شو پادر نیم شو نور کریټیکل انفارمیشن چې کوم دی په دې بل ټیبل کې یا په دې ډیټا بیس کې موجود دی خو موږ سره صرف امپلائی نمبر دی. اوس د دې امپلائی نمبر په واسطه سره به موږ د دې ټیبل نه دا نور ډیټیل هم روباسو. موږ به سمپلی از ایکول ټو ولیکو او په هغه کې به ایچ لوک اپ فارمولا په استعمال کړو. ایچ لوک اپ فارمولا څنګه لیکو؟ موږ به ډایرکټ ایچ ولیکو او چې ایل ولیکم نو ما سره ایچ لوک اپ فارمولا به کلک کړم. اوس په دې کې معنا لوک اپ ویلیو غواړي نو څنګه چې ما تاسو ته ووي چې دا زموږ سټیپ 1 دی نو موږ به لوک اپ ویلیو کلک کړو. موږ سره امپلائی نمبر لوک اپ ویلیو دی نو موږ به لوک اپ ویلیو دغه کلک کړو. بیا به کامو لګو او ټیبل ارې دپاره به زه دا ټول ټیبل سلیک کړم. د فسټ کالم نه به زه را ونیسم او اخیری ټیبل پورې به لاړ شم. دغه شان لاندې روګانې به هم ټول سلیک کړم مطلب ټول ټیبل به سلیک کړم. بیا به کامو لګوم او موږ سره چې امپلائی نیم پکار دی نو په هغه امپلائی نیم به رو به زه سلیک کړم. هغه په ټو نمبر رو کې امپلائی نیم دی نو زه به ټو لیکم ځکه چې ما ته امپلائی نیم ډیټیل پکار دی نو ټو لیکم او بیا به کامو لګوم او پالس یا زیرو به ډایرکټ لیکم. بیا به بریکټ کلوز کړم. دا تقریبا فارمولا ریڈی شوه چې زه انټر ووم د دې رزلټ پر ووځي. دا به زه کراس چیک کوم کوم هغه ډیټا بیس ته به لاړ شم او وګورم چې واقعي دا داود شاه دا کریکټ دی او که نه.
نو زه به لاړ شم او به ګورم چې دا امپلای نمبر چې کوم دی دې صحیح کار وکړو موږ سره امپلای نمبر 1584 او د دې دا نور ډیټیل به زه نوټ کړم چې واقعي دې سره د کار وکړو فارمولې او که نه نو دا هوښیار نوم د فارمولې لوک اپ کړی دی مطلب د دې دا شو چې دا فارمولې صحیح کار وکړو بس دا نور ډیټیل ماله پکار دی او هغه مختلف روز کې موجود دی نو زه به څه وکړم چې اول به دا ټیبل لا کړم ډالر ساین هغه استعمال به وکړم ډېر ایزي دی زه به اول په لوک اپ ویلیو پر هغه چې کوم سیل اینڈ پرمیشن دی هغې کې به کلک کړم او F4 به پریس کړم بیا به راشم او د ډیټا شیټ چې کوم زمونږ ټیبل ارے ده هغه به کلک کړم او په دې کې دا پیدا ایچ دی یا پیدا قدم چې دی هغه سلیکټ کړم او هغه کې به F4 به کلک کړم دغه شان زیډ نه بعد چې کوم ټیبل آخري حصه ده هغه هم سلیکټ کړم او F4 به کلک کړم نو دا ټیبل او امپلای نمبر دا نیم چې کوم دی دا ټول لاک شو اوس په تاسو ډریک کړم ایزیلی څنګه تاسو ته پته ولګېده چې صرف امپلای نیم راغستی دی ځکه چې دا نور ډیټیل چې کوم دي هم سره په مختلف کالمو کې دي مطلب کالم 1 کې دا امپلای نمبر دی داسې 2 کې امپلای نیم دی 3 کې امپلای فادر نیم دی داسې 4, 5 او 6 کې دا نور انفارمیشن موجود دی نو هلته فارمولې صرف 2 نمبر یا 2 کالم نه 2 رو نه ډیټا راواغسته نو اوس په صرف رو چینج کړم دا به 3 کړم ځکه چې مالې امپلای فادر نیم پکار دی او کلک پکم بس دا به اوس دغه فادر نیم راولي دغه شان به دا 4 کم په 4 رو کې موږ سره ویلیج نیم موجود دی نو په ویلیج نیم شي دغه شان 5 او 6 دا رو نمبر یې بس ایس چې ما سره ډیټا بیس کې کم رو کې موجود دی هغه حساب سره به زه دا چینج کم او انټر وکم اوس اخیری دی موبایل نمبر دی دا په 6 کې پروت دی 6 نمبر رو کې پروت دی نو زه به 6 نمبر رو دلته سلیکټ کړم او انټر وکم دا فارمولا بالکل سکسیسفل ټیک شوه اوس چې موږ امپلای نمبر چینج کوو نو هغې سره به دا نور ډیټیل هم چینج کیږي فار ایگزامپل زه یو بل امپلای نمبر دی کې انټر کوم او دې سره وګوره لاندې انفارمیشن ټول ټیک شو مطلب فارمولې صحیح کار شروع کړو دغه شان ګورم چې لرې چرته بل ځای کې کوم څه ډیټیل موجود دا تھرډ یو بل امپلای نمبر به په دې کې ضروري کړم او چیک پې کړم چې دا کار کوي نو دا د ایچ لوک اپ استعمالو او ما کوشش وکړو چې په اسانه طریقه تاسو پوه کړم امید لرم چې تاسو پر دې نه سنه ساحل په غستی او که زما دا ویډیو خوښه شوې وي نو زما چینل سبسکرایب کړئ او پیامان الله